أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر الآية آیت کریمہ کے تخویف دے او خلاصہ دا آیات دادا چی دا حکم نامہ چی چاند دا منلے نو غبیا ارمان کئی افسوسو نہ کئی لہذا دا حکم نامہ امنا زان دا غا ارمانونو دا افسوسونو نہ بچ کا آیات مشکل دے خبر ٹولا پدی انفسکم کے پراتا دا چی دا انفسکم دا معمول دا چا دے دا لمقت اللہ مقت اول یا من مقتکم کی چی دا مقت ثانی راغل لے پدی دوارو کی دا چا دے کتوئی دا مقت اول نو دا نسائی کی گی ہاں دا دویم چی کم دے من مقتکم دا دے نسائی کی گی لمقت اللہ لپارا با محذوف راو باسی خبر بولگی خو بیا دا از تدعونا دا ظرف دے دا چاسر متعلق دے نو علماء وی چی عبارت بدا سے جوڑائی چی آیات ہو لگی ظلم بے لفظی معنی کوم بیاد آغین رستو آغا دوی متوجی کوما نو قرآن کریم ہوئی ان الذین یقیناً آغا کسان کفروں چچا انکار کڑے دے دا حکم نامینا ینادونا آواز با اشدویتا لمقت اللہ خامخا غصد اللہ اکبر دیر لویادا من مقتکم دا غصستاسونا انفسکم پزانون باندی ننا پزانون باندی ننا سیدہ جی دا لفظی معنی شو اے بیا ورپسی زما از تدعونا کلا چتا صبح را بللے کے دائی پا دنیا کے الالایمان پا طرف دا ایمان فتکفرون تا صبح انکار کو دا لفظی معنی شو سیدہ جی اس اگر ترکیبی معنی طالبات موجودی اگوی توجہ ساتھ ہے ترکیبی معنی بسنگا کو دا انفسکم اے دا معمول شو من مقتکم دا پارا دا لمقت اللہ لپارا بل راو باس محذوف او دا استدعونا الالایمان دا ضرب شو سیدہ جی دا لمقت اللہ سر متعلق کا زکا چی پا قیامت کے خداوت الالایمان نشتے بیا نو عبارت بسنگ جوڑی گی
آغا عبارت تغوک کی دا ان الذین یقیناً آغا کسان کفروں چچا انکار کرے دے دا حکم نامینا ینادعنا آواز با اشیدویتا لمقت اللہ اکبروں خامخا غصد اللہ دیر لو یادا انفسکم پتاسو باندے اذ تدعونا الالایمان کلب چتاسو بلل کے دیبا پا دنیا کی الالایمان پترب دا ایمان فتکفرون پتاسو با انکار کون. سیدہ جی ایوس راو گرد واپس من مقتکم دا غصی استاسونا انفسکم پزانون باندی دنن دا غصی استاسونا پزانون باندی دنن. سیدہ جی دا یو حال یو توجی شوا. دویمہ توجی چی دا ایز ظرف ما جوڑا ہوا دا از تعلیلیہ کا اس کا تعلیلیہ او لمقت اللہ تعلق ہم دا آخرت سارا او من مقتکم انفسکم تعلق ہم دا آخرت سارا. اید طالباتو تعلیلیہ اے دا دوارو تعلق دا آخرت سارا. سیدہ جی او دا اس تعلیلیہ اے دا ما قبل دا مضمون ندغا کا اے اس معنوں کا ان الذین یقیناً آغا کسان کفروں چچا انکار کرے دے دا حکم نامینا ینادونا آواز با اشیدویتا لمقت اللہ خامخا غصد اللہ اکبر دیر لو یادا ایاکم الان پتاسو باندی اس من مقتکم دا غصی استاسونا انفسکم پا یو بل باندی. بیابا نفس نا مراد اے یو بل مراد چیخا. اذ تدعونا اس تعلیلیہ خواہ اذ تدعونا زکا چی بلل کے دیبا تاسو پا دنیا کے الالایمان پا طرف دا ایمان فتکفرون پا تاسو با انکار کو. دا دو توجیحات معروف او مشہور دی چی مادر تا اکڑا. اکا نہیں پوشوی طالبات نو معشوم را لگل ستاسو کار دے اے دوبارہ ویل زما کار دے پا حکم دا اللہ سارا. قالو ابوئیدوی ربنا اے رب آدھا منگا ہوں مرگ را کتا منگلا دوزالا او جون را کتا منگلا دوزالا. موت یو اے بمانا دا آدم دے چی سری نا موجود خونو. سیدہ جی او دویم موت ہے اے سلب حیات روح دیرانا واغس. سیدہ جی یو جون دا دنیا او یو جون دا برزخ خبر ختم شوگانا نو غوی مسئلہ جوڑائی. قالو وی بعدوی ربنا اے رب آدھا منگا مرگ را کتا منگلا دوزالا او جوان راکا تا منگلا دوزالا فاعترفنا پس اعتراف کو منگا اقرار کو منگا بذنوبنا پا گناہن زمن باندے فحل الى خروج من سبیل پس آیشتا تو سلار دا قبرنا یا دا جہنمنا. دا وطو سلار ذالکم دا جواب نہ دے دا علت دے جواب محذوف دے اگر آو باسا دا جواب نہ دے خواہ دا علت دے. ہاں یو علت تے چگہ دا زنانوں مزاج کی دے نن سبا دا نارینوں پا مزاج کیوں مراغے چی سو پوری علت نہیں کرے تراغ پوری سکون نے ملاوی گی.
او یقینا په دې علتونو باندې موږ دا دنیا ژوند دا مو جهنم جوړ کو. د دنیا دا ژوند موږ څه جوړ کو؟ جهنم. خدای د پاره دې علتونو نه په کلاره شئ، توبه استغفار شئ چې څه مو کړي دي په سچه توبه وباسئ. یقین وساتئ دې علتونو هر څه خراب کړو، هر څه. رور د رور نه جدا که، زوی د مور نه جدا که، رواره د تره نه جدا که، خورې د ماما نه جدا که، ترورې د خورې د رور نه جدا کړه، لورې د پلار نه جدا کړه، د دې علتونو د لاسه. خو موږ بیا هم د سړي الواد نه جوړېږو، بیا هم د سړي الواد نه جوړېږو، بیا هم علتونه کوو. د بعض یو نیم دا فطرت جوړ شوی دی، هغوی چې علت اونه کی نو په هغوی ټیم نه پاس کیږي، د هغوی روټۍ نه هضمیږي، هغوی له خوب نه ورځي. نو موږ به د هغوی لپاره خالی دعا کوو چې الله هغوی له هم صحیح لاره نصیب کړي او موږ ته هم صحیح لاره نصیب کړي. نو دا علت نه دی، دا علت دی چې موږ پښتو کې ورته وجه ویو. صحیح ده جی؟ نو جواب محذوف دی. فهل الی خروج، پس آیشتا وتو من سبیل، سلار د کبرنا، سلار د جهنم لا. نو جواب راو باسا لا خروج الی سبیل، نشته دی لار د وتو، نشته دی لار د وتو. دا څه پاکستان توړي دی چې موږ موکاو که چې څه کوي کوه، خیال کوه دا د هغه ذات عدالت دی چې په دې کې موږ موکا نه چلیږي. دې کې خبره د انصاف د انصاف. صحیح ده جی؟ نو ځکه ایزې وایي یاره داسې ولې؟ ذالکم دا ځکه بانه بیشک شان د خبری داده اذا دعی الله کلب آچی بلن اشوا د الله وحده پداسی حال کی چی پا یوالی بوا، وحده پداسی حال کی چی پا یوالی بوا. او دا وحده نه ده، دا مصدر مضاف ده خو پا مقام دا حال کی ده، په مقام د سکی دی حال کی. نو مانو کا ذالکم دا زکا بی انہو بے شکا شان دا خبری دادے اذا دعی اللہ کلب آچی بلن اشوا دا اللہ وعدہو پداسی حال کی چی پیو آلی بوا کفرتم تاسب انکار کو وَإِن يُشْرَكَ او کا حصہ دار با اگرزو لیشو بھی دا اللہ سارا تؤمنو تاسب یقین کو تؤمنو تاسب منو فالحکم للہ، فالحکم للہ پس فیصلہ ننا للہ خاص اللہ لدا العلیہ چی بالا بلندے الکبیر چی اچت دے اچت، اچت ذات تے ہوئے اچت ذات. اے بیا دلیل شوروں کو والذی دا اللہ آغا داتے یریکم چی خیتا سوتا آیاتی دلائل دا قدرت اخپل نخی دا وحدانیت اخپل وینزل لکم راوری دا پار انستاسو من السمائی دا برن رزق نو رزق د بره نه راوریږي، ټماټر د بره نه راځي، ټپ الو د بره نه روان دی، اوږه مرچکې د بره نه راځي. اسباب د رزق، او اسباب د رزق څه دی؟ باران دی. اسباب د رزق څه دی؟
باران دے. نو مانو کا وَيُنَزِّلُ او راوری دا پار انستاسو من السمائی دا برن رزق اسباب دا رزق چاگا باران دے. وما یتذکرو او نصیت ناخلی پدی قرآن باندے. وما یتذکرو او پند ناخلی پدی قرآن باندے الا من ینیب مگر آغا سوں کو پن اخلی مگر آغا سوں کو نصیحت اخلی ینیب چی پاغا کی انابت وی انابت پاغا کی سوی انابت وی پاغا کی تڑپ وی درد وی اغا پنتی ناخلی او چی کم بے درد دے بے تڑپ دے اغل اللہ نور کئی. سیدہ جی تردیج پوری یو باب فدعو اللہ دویم باب شوروش او پدی کی اہمیت دا دعوی او داغی علتونا او دا حکمنامہ چی چار آلے گلہ صاحب دا حکمنامی صفات صاحب دا حکمنامی صفات دا قدری خبری دی اہمیت دا دعوی علتونا او صاحب دا حکمنامی صفات بس دا دری خبری دی. فدعو اللہ پس را مدد کئی اللہ مخلصین پدا سی حال کی لہ الدین چی اللہ لا مخلصین پدا سی حال کی چی خالص کون کی اللہ لارا الدین بلنی لارا ولو کرہ الکافرون اگرچہ بدگنی کافر ولو کرہ الکافرون. زمانگا یولو عالم دے احمد شعیب خان سے اردو کی درس کے آپ پا اردو کی کل نا کل ٹوکلے وی وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ اگرچہ مرچیاں لگیں کافروں کو اگرچہ مرچھے لگی پا کافر باندے خونا تا اللہ را مدد کوا. سیدہ جی نو زمان درس خود پختو دے نو منگ با پختو مانا کو وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ اگرچہ بدگنی کافران رفیع الدرجات صاحب دا حکم نامی صفات صاحب دا حکم نامی صفات رفیع الدرجات اللہ خاون دلوی درجاتو دے دا مانو کا اللہ خاون دلوی درجاتو دے. یا بلا مانو کا رفیع الدرجات اللہ اچوتون کے دے درجوں لارا دا چالا پارا مومنانو لا رفیع الدرجات اللہ اچوتون کے دے درجاتو دا مومنانو لارا. ذو العرش مالک دا عرش دے مالک دا صدے دا عرش ورپسی ہوئی رالیگی روحنا مراد قرآن من امری پا حکم اقبل باندے علا من یشاؤ پا آغا چاہ چی خوخشی دا اللہ من عبادی دا بندگانو اقبلونا لینذرا دیل پارا چکی دائی پا ارمارو کی قرآن دیل راغل لے چکی دائی پا ارمارو کی یا دیل راغل لے چی ختمونو کی خالی رواق لائے یا چرتا دکان ابتدائی رواق لائے یا دیل راغل لے چرتا ناوی رادن دا کئی پا سرور لا قرآنو نیوا دا قرآن پا سوری کی رادن دا کا یا دیل راغل لے چی ناوی کور ترالا تپوس نیشے چی دا قرآن چوتا ولو داو کا ندا پا غیق کیولا قرآن ورکا ولی دا اللہ کتاب دی ٹوکو لرا لے گل لے. یقینو ساتے عزت مندو نن چی من خوارو زاریو دا دی وجہ دادا چی من قرآن پریخے دے نن چی من دا در پا در ٹھکری خرو دا دی وجہ دادا چی من قرآن تسپک گورو قرآن والو تسپک گورو نن من در پا در باندیو
او یاد ساته ترڅو چې موږ د قرآن لا د قرآن مقام نه ورکړی او د قرآن چې په کم مقصد راغلی په هغه مقصد مو نه راغستی نو یاد ساته زموږ دا خواري او زموږ دا ذلت دا به تر مرګه پورې وي. د دې یو علاج دی، قرآن را چوت کا، قرآن را چوت کا، قرآن ته کېنه، قرآن واوره، قرآن ووایه. خو څه چلو کو چا سره به پرځول کوي. نن په کور جهنم دی دا د قرآن د لاسه چې مونږ قرآن له هغه حق ورنه که. په کور کې شپېته کسانی قرآن راغستو والا څوک نه، قرآن رانه وینو خوړه مونږ سره پته نشته، قرآن رانه ځای په ځای منګکان وواو مونږ ته پته نشته، عذاب به نه راځي؟ وینو رانه وخوړ، وینو ارماری د پاسه ایښی دی راغستو والا څوک شته دی نه، وینه پې ولګېده وینو وخوړه، ارماری کې ایښی دی منګک پې لګیا شوی دی ویې خوړه، نو ستا څه خیال دی تا به الله پرېږدي؟ سوچ کوه مسلمانا، سوچ کوه. اختلاف خپل په ځای باندې راځه د قرآن لپاره تم قدم چوت کا، د قرآن لپاره زم قدم چوتومه. راځه دا کتاب د خلکو لاس کې ورکو، راځه دا کتاب خلکو ته وښیو چې د خدای لپاره دا کتاب الله دې ټوکو له نه دی رالېږل چې کم تاسو کوئ. خو مصیبت دا دی ایزې بجای د سات ورکولو الټه به ستا خپې وي. اللہ دے رحم کی نو زکای زی وی لینذرا دیل اپارا چی اویرائی دا خلق دروازی د مخامخ کی دونا. تا دخوا طلاق ندے اگر تواسر دے دا تا دا طلاق مانا اے مخامخ کی دو چی دا خلق با خپل دا رب سر مخامخ کی گی. یوم اهم پا آغا رضا دوی با سرگندیگی با اللہ تا بارزون سرگندیگی با مخامخ کی دن کی بھئی کہ کم معنی کہے یوم پا آغ آرازا ہم چی دوی با مخامخ کی دن کی بھئی اللہ تا لا یخفا علی اللہ نپٹیگی پا اللہ باندی منہم ددوینا شیئن ذرہ بر بوم نپٹی. او داسی بادشاہ دے پخپل بیلان کئی لمن الملکو دا چا دا پارا بادشاہی دا، لمن الملک دا چا دا پارا اختیار دے الیوم نن رضا سشو اغا بادشاہان، سشو اغا خانان، سشو اغا نوابان. نو سوک جواب والا بنی اللہ با پخپلوی للہ خاص اللہ لا الواحد چی اکی او دے القہار چی زرور دے زرور وا اکی او دے زرور دے چھاتے ضرورت نشتا پورا زمان اللہ دے ماتا پورا نیو ماتا کمزوریو ماتا مختاجیو اللہ تا مختاجیو. نو زکایزے وی الیوما ننر ادو بدلبا ورکڑیشی کلو نفسیم ہر یو نفستا بما کا سبت پا سبب دا آغا آمالو چی دوی کری دی لا ظلم اليوم نشتا دے زیادے ننر ادو زیادے نشتا اللہ عدالت تے ان اللہ یقیناً اللہ کریم سریع الحساب سکنٹ الحساب دا کل کائنات حساب کتاب پا سکنٹونو کے. علماءوی لکه یو زنانه غوا یا میخی تا یا گڑی دا یا بیزی تا ناستی لشی اے دا غی یو تے اے خالی کولو والی اے دا دی بلتی تلاس کی نو دا سمرا ٹیم چی پا دی اے بلتی تلاس کولو کی لگی دینا مخ کے اللہ با دا کل جہان حساب کتاب کرے کل جہان. پینڈے شیخ القرآن بھئی سکنٹ الحساب سکنٹ الحساب سکنٹ الحساب دے
وانذرهم او یرو آدوی یومل دا آغا روزی راتلن کینا دا اذفا دا هم دا قیامت یو نم دیخوا وانذرهم او یرو آدوی دا روزی راتلن کینا اذل قلوبو کل آچیزونا لدل حناجر او بارسی ملکنٹا کاظمینا ڈک بئی دا خلق با ڈکی دا غمنا قاظمینا دا خلق بسی ڈک بئی دا غمنا یو بل معنی کوما ایدل قلوبو کل آچیزونا ابعرسی ملکنٹا قاظمینا دا خلق بائی جڑیدن کی دا غوغا جڑا بخیجی توبو باسا سخت روز دا وی سخت روز دا یقینو ساتی منگ ایرا کڑی دا خواب منگ ایرا کڑی دا تم پا خلوائی چی قیامت تے زوم ما قیامت تے خوزا پا ایمان ویا ماتا اولا سکڑی دی تو خلا زمانہ دیر خوائی چی سنہ صد اوکڑا زو خو دیر بے خواندائی ما زکلنا کلم یا اللہ ہی سم نشتا اللہ صرف ستادہ فضل امیدواری اللہ کا فضل دیو کو کھار بجوڑ شی کپا عمالو شوا نو صفر بٹا صفر راوانے صفر بٹا صفر راوانے اللہ تخپل فضلو کہ اللہ ستادہ فضل امیدوار ما طلبگار ما اللہ دا دی سپینو جامو لحاظو کہ اللہ دا دی سپینو جامو اللہ سنگا چتا پا دنیا کی پردہ چھولا رسوائی نہ بچ کریو اللہ دا سے دا قبر دا رسوائی نہ خوص آتے اللہ دا حشر دا رسوائی نہ خوص آتے اللہ سنیشتا تاسو خواہ ماشاءاللہ اللہ والا ہے زدہ یقینو ساتا ہے زیمہ زما غوندی ببل نہیں گناہگار اللہ کا رحمو کو نو کار بوشی او کا رحمو نشو نو درخ خطا دے مال الظالمین نشتا دے دا پارا دا ظالمانو من حمیما سو گرم دوست حمیم گرم دوست ہوئی مال الظالمین نن سبا دوستانو مٹھولا دا مطلب شو سڑے دا چاسر یاری نا مرگرتیا ہم نشی کولے تب اسر مرگرتیا کیا غدن دا گھٹا نظر آچی دا خرزویا دا مشرانو دا خبری ندی دا دا سروزرو پوبولی کلو دی اگئی بازی مرگره دا ہوتل لے بازی مرگره دا بیٹکی ہر مرگره دا بیٹک ندے او بیا زمان دا نوجوان نسل دا خو پالی فلام و پا کانٹو دی دی دا نگوری چی دا مرگری خور دا زما خور دا دا مرگری رویره دا زما رویره دا دا مرگری خورزه دا زما خورزه دا پا دا دمرا شیطان غالب شوه دے دی تا سری نا گوری نا دا سی نوجوان رالا دا سا دا دی نیٹ شریف کیبل شریف دی پلیتو دا کارونا جوڑ کر اللہ دے رحمو کی یقینو ساتھ ہے تاسی حالت راغل لے چی پچام بروسا نشتا اللہ دے رحمو کی نو زکا ایزے ہوئی اپو خانی مشران بو چی چالا بای در رو رئی لاسور کو کنا تر مرگ پورے ببیا زان پی با قربانو داغا عزت تا بای اخپل عزت وی داغا بچو تا بای اخپل بچی وی اگر پاشرانو خاورو دا لاندی دی اوز چی کم جوندی دی دا غوی غریبانانو واک نشتی کمزوری دی کنا وسا واکی نشتا دی او یقیناً دا دور کی ما یو خالی ملنگ لی دلیو چی کلا لاسی دا مرگرتیا ورکو دا میلمتوب وی راکا وی طول قربانوم خونای راکوم پختونو مائما مسلمانوں مائما نہ دا پختنو پا قانون کشتا چی میلما چھاتا حوالہ کم او نہ پا اسلام کشتا چی چھاتا حوالہ کم وینا ملکونو تا ٹل شو نو بیا سو پا پیمپرو کی تشید بیا پا خپل منگل لار راک پوشوے گا نا پا اشارو پوئی گے باس ٹیم کی نو زکایزے ہوئی
مال الظالمین نشتا دے دا پارا دا ظالمانو من حمیم سوک گرم دوست ولا شفیع او نسو شفارس کا ان کے داس شفارس کا ان کے چی دا خبر امن الاشی یو تو مانا داس شفارس کا ان کے چی دا خبر امن الاشی یعلمو پیجنی اللہ خیانت دسترگو وما او آغا چی پٹی سینی. اس مفسرینو اخپل هر یو ذوق مطابق خبره کرلا یره د دینه د پلار باندې چې تور سری زی دوی تا کتا یو خو د ضرورت پته دی لکه ډاکټر شو حکیم شو قاضی شو د اجازه شته کنه تعارف لپاره یا اچانک نظری هغه معاف ته ایو ورته بالکل دوربین برابر راولی نو دا خو نشته دی دا نشته دی زمونږ هغه خدي دوربین نه برابرې خالی پوندو ته ولګوري دا داسې نیک بخته دی پوندو ته خالی ګوري نو موږ وایو صحیح ده خو خبره دا ده چې دا صورت نور خو نه دی یاره چې خبره د حجاب روانه ده نو دای پکې ووي انا صورت نساء دی چیرې په دې کې خبره د زنانو ده انا صورت احزاب دی خبره خو د توحید روانه ده مړه نو څه مقصد شو نو امام رازی رحمه الله او دغه شانتی تفسیر بحر محیط ہوئی اغی گوره د دینا اغی اشاری دی اے یو موحد روان دی اللہ توحید بیانا گنگے اے دا منافقین لار لار آغا دی لار ہوئی اس لار دخ اللہ بھی پدی آرامی توپ دے پوئے گا کتا ناس تے کنا کتا سری خنزیرہ آتی اشارے کئے اللہ ویزے دے پی جنم خنزیرہ کتا سیدہ میٹے سر خودے را خودائی نو زکای دی وی یعلمو پیجنی خیانت دسترگو وما او آغا چی پٹی سینی واللہ او اللہ چی دے یقضی بالحق فیصلہ دا حق کئی والذین او آغا کسانا یدعونا چی دوی را مدد کئی من دونی بغیر دا اللہنا لا یقضونا فیصلہ نشی کولے بشیئن دا حسی اوشی لکه مثال دا ننسبا الى آخر کنا سو پور انڈر بیگم نے اجازت نہیں آغستے یا لکوی دمو کزا نیمگڑے ما لکار سو خو پورا دی وینا کنا نیمگڑے ما لگوانی والی انڈر بیگم نے لا تپوس ندے شوی کور کمانڈر چیف آرمی اسٹاف داغین لا تپوس ندے شوی کاغی دسخطو کچھ اوکے نو بس بیا اوکے دا کاغوی چی نو خبر لالا ختم دا دا غی پا مکی با بیا سو خبری کی رو را اخو بلا دا نو دغه معبودانی مثال چی دی دا دا غوی نوم لاندی دی دوی دا ایسیوم پیسلا نشی کولے دا ایسیوم پیسلا نشی کولے نو زکایزے ہوئی ان اللہ یقینا اللہ کریم هو السمیع البصیر ان اللہ یقینا اللہ ہم دے دے اوریدن کے دا ہر چا البصیر اولیدن کے دا ہر چا اولم یسیرو فی الارض انشاءاللہ کاللہ جون را کری سبا وعلیکم السلام اللہ رب العزت تی چی کم مغز وغت ملاوش الدعا مخ العباد او کما قال اللہ رب العزت تی زمان دا درس پاقبل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور اپلا اللہ پارا دنیانی کنو لپارا دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا ستاسو لپارا ستاسو دا مور اپلار او دنیانی کنو لپارا او دا وڑا عالم مسلمانانو لپارا زمنگ دا پارا زمنگ دا اہل و عیال دا پارا زمنگ دا وڑو لپارا زمنگ دا کور والو لپارا اللہ رب العزت تی ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصی او ذریعہ دا بخانی وگرزی او چی سمرا مسلمانان دا دنیا نا رخص شوی دی اللہ دا ٹولو بخنو کی اللہ دا ٹولو بخنو کی اللہ دا ٹولو بخنو کی او چی سمرا دا غوی کورنی دی اللہ ٹولو لدزر صبر ورکی یا خاص کر دا پرونے واقعہ اللہ دی دا غوی کورنو لدزر صبر ورکی
الله دا غوی کورنو له د هغوی بچو له خویندو ورونو له الله ټولو له د زړه صبر ورکړي. او چې څومره بیماره دي که په کورونو کې دي که په هسپتالونو کې دي که نارینه دي زنانه دي مشران دي ځوانان دي کشران دي ماشومان دي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي. بیا خاص کر زمونږ یو ښایسته عالم مولانا شفیق الرحمن صاحب ګړی والا هغه بیماره دی دغه لپاره دعا کوئ چې الله دې له شفای کامله ورکړي. دغه شانتې زمونږ مولانا مصطفی صاحب هغه بیماره دی دغه لپاره دعا کوئ چې الله دې له شفای کامله ورکړي شفای کامله او صحت کامله نصیب کړي. او دغه شانتې زمونږ ورور ډاکټر صابر د هغوی ماشومه بیماره ده د هغوی لپاره دعا کوئ الله دې له شفای کامله او صحت کامله نصیب کړي. زمونږ دا تور بی راغلی د دعا په باره کې وایي الله دې دوی له هم شفای کامله او صحت کامله ورکړي. نور چې په دې ګلی کې یا په دې چم کې په دې محله کې د دنیا په هره کونه کې چې بیماري الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي. او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي. او چې څومره بې اولاد دي الله دې ټولو جولۍ د اولاد د نعمت نه ډکه کړي. چا چې نارینه اولاد نشته الله دې د هغوی جولۍ د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي. او چې کم اولاد والا دي الله دې د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي. الله دې خپل دین سپایان جوړ کړي. الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي. الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي. الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي. الله دې زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. الله دې زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي. او خاص کر په وخت په ځنکدن دا ښایسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله دې زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي. واخر دعوانا الحمدلله.